بل فتنه یو عظیمه فتنه غم دادا چې هغه ډېر د پوخانه را روانه ده ایته فتنه التقلید وای د عظیمه فتنه ده چې ډېر انسانان د الله د دین نه اړولي د اخلاص نه اړولي د الله او د رسول د محبت نه اړولي د قران او د حدیث د محبت نه اړولي د ایمان د حلاوت نه د حلاوت السنه والقران د سنت او د قران د حلاوت نه اړولي د تحقیق او د علم سید معرفت نه اړولي د شیطان په جال کې اړولي د تقلید چې د ډېر زیات نقصانات د تقلید مقصد دا دی دا حاصل د تقلید دی موږ په دې باندې رساله لیکلې د حقیقت التقلید ځان نه په زور جاهل جوړول په زور جاهل جوړول خو علم الله د لدر کړه د استعداد کې چول خو ځان په زور جاهل جوړول په خپل غاړه کې پړای چول بل لاس کې ور کول چې دا پړای والا ما را کاږي چې کوم تر ته مې را کاږي ما بستر کې پټي بست ما را کاږي زبستا د خطا او د رسا تابعدار يم کته خطا خبر او کوم زبې منم او رسا دې او کوم منم به زکه زه نه پوهیږم او هر آیات او حدیث استاد قول خلاف راشي داغي تعویل ته تیار یم هغه به تعویلات دلکوم دا بیانی د تقلید غرض دی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده زمونږ د زمانه لا مذهب خناس زیدی شیعه نیاز محمد کونړی چې ځاني پامین الله پېښوري باندې مشهور کړی دی د تقریبا د شپږو خبرو جواب به د الله پاک په توفیق باندې پنن درس کې درته ذکر کم د یو کلیف چاره لګلې ده د دې کلیف خلاصې شپږ خبرې دي اوله خبره دا ده چې تقلید فتنه ده دویمه خبره دا ده چې د پوخانه را روانه ده او دریمه خبره دا ده چې دا ډیر انسانان د الله د دین نه اړولې دي او څلورمه خبره دا ده چې د الله او د رسول د محبت نه تقلید خلق اړولې دي او پنځمه خبره دا ده چې د تحقیق نه خلق اړولې دي او شپږمه خبره بیا د تقلید یو تعریف کړی دی نو ترتیب واره د هر خبره جواب د الله پاک په توفیق باندې تاسو واورئ اوله خبره دا ده چې تقلید یو فتنه ده نو زه د دې لا مذهب خناس زیدی شیعه نه پوښتنه کوم چې د دې دعوی د لپاره آیات پیش کا او یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذخیره د احادیثنا یو حدیث پیش کا په کوم آیات کریمه کې تقلید ته فتنه ویل ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث په ذخیره کې په کوم حدیث کې تقلید ته فتنه ویل ده آیا په بخاری کې تقلید ته فتنه ویل ده او د تقلید په خلاف کم باب منعقد کړی ده آیا امام مسلم تقلید ته فتنه ویل ده او د تقلید په خلاف کم باب منعقد کړی ده آیا امام ترمذی تقلید ته فتنه ویل ده او د تقلید په خلاف کم باب منعقد کړی ده امام ابو داود امام نسائی امام ابن ماجه همدارنګه مصنف ابن ابي شيبه مصنف عبد الرزاق مسند امام احمد ابن حنبل دا په لسګونو کتابونه د حدیثو دي نو په دې کم حدیث کې د تقلید په خلاف باندې باب لګولې دی او کم محدث تقلید ته فتنه ویلې ده او کم محدث پکې غیر مقلد تیر شوی دی ګوري ورونو تقلید واجب دی الله پاک د تقلید حکم کوي الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم د الله پیروي وکړي او د رسول الله پیروي وکړي واولی الامر منکم او د مجتهدینو پیروي وکړي د مجتهد پیروي دا تقلید ده همدارنګه الله پاک فرمایي فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون د اهل الذکر اولین مصداق مجتهدین دي نو فاسالوا اهل الذکر تاسو تپوسو کوي د اهل الذکر د مجتهدینو نه ان کنتم لا تعلمون کچرته تاسو نه پوهیدئ یعنی کچرته تاسو غیر مجتهدین وای نو دا د تقلید د وجوب د پاره دلیل ده همدارنګه الله پاک فرمایي و اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه په دې آیات کریمه کې د مجتهدینو د تقلید طرف ته ترغیب بیان شوی دی امام ابو بکر جساس رحمه الله د دې آیات په تشریح کې فرمایي چې د دې آیات نه یو څو مسائل را معلومیږي دریمه مسله دا ده چې ان العامية عليه تقليد العلماء في أحكام الحوادث او دارنګ الله پاک فرمای واتبع سبیل من اناب الی
ترجمه یې دا ده چې ته تابع جوړ شه د لارې د هغه چا چې زما طرف ته رجوع کړي وي او د من اناب اولین مصداق مجتهدین دي ځکه مجتهدین اولین هغه خلق دي چې په استنباط د احکامو کې د الله او د پیغمبر طرف ته رجوع کوي او سبیل په معنا د مذهب دی او امر د پاره د وجوب دی نو حاصل د ترجمه دا شو چې ته تقلید وکړه د مذهب د مجتهد ځکه اتباع او تقلید یو شی دی دارنګه الله پاک فرمایي وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير کفار به وایي چې کاش کې یا موږ مقلدین وی او یا مجتهدین وی لکه شاه عبدالعزیز رحمه الله چې په تفسیر عزیزی کې دغه معنا کړې ده نورم داسې ډیر دلایل دي د تقلید د وجوب دپاره نو تقلید د واجباتو نه دی او واجب شي ته فتنه ویل دا ستا په شان زیدي شیعه او ګستاخي رسول ګستاخي الله او ګستاخي صحابه کولی شي او بل څوک واجباتو ته فتنه نشي ویلی ګورئ ورونو د صحابو د زمانې نه تر ننه پورې ټوله دنیا یو ډله د مجتهدینو وه او بله ډله د مقلدینو وه د اسلام په تاریخ کې یو غیر مقلد هم نه دی تیر شوی ټول څه مجتهدین تیر شوي دي او څه مقلدین د صحابه کرامو په زمانه کې هم دوه ډلې وي یو ډله د مجتهدینو وه او بله ډله د مقلدینو وه ګوره تقلید دغې ته وایي چې د یو مجتهد په رهنمایي کې په دین عملو کې او مطالبه د دلیل ترېنه ونه کې صحابه کرامو همداسې کول مقلدینو صحابو به د مجتهدینو صحابو پر رهنمایي کې په دین باندې عمل کولو او مطالبه د دلیل به نه کوله مصنف عبدالرزاق او په مصنف ابن ابي شیبه کې په زرګونو داسې فتوی دي چې صحابو د نورو صحابو نه تپوس کړی دی او هغوی ورته د دې مسئلې جواب ذکر کړی دی او د دلیل مطالبه پکې نه ده شوې تابعین هم دوه ډلې یو ډله د مجتهدینو او بله د مقلدینو تابعینو به د مجتهدینو تابعینو نه د مسائلو تپوسونه کوله او مطالبه د دلایلو به یې نه کوله وګوره مصنف عبدالرزاق او مصنف ابن ابي شیبه په زرګونو استفتاګانې دي چې مفتي د مسئلې ذکر ورته کړی دی او دلیل ورسره ورته نه دی بیان کړی او نه مستفتي مطالبه د دلیل کړې ده دا ټول تقلید دی نو د صحابو د زمانې نه صحابه دوه ډلې یو ډله د مجتهدینو بله د مقلدینو تابعین دوه ډلې یو ډله د مجتهدینو بله د مقلدینو تبع تابعین دوه ډلې یو د مجتهدینو بله د تابعینو په هندوستان باندې تر د انګریزانو د دورې پورې دا دوه ډلې روانې وي یو ډله د مجتهدینو وه او بله ډله د مقلدینو وه مقلدینو به د مجتهدینو پیروي کوله کله هندوستان ته چې انګریزان راغله نو بیا درېیمه ډله اهل الهوا پکې را پیدا کړه چې نه مجتهدین دي او نه مقلدین دي بلکې د ډالر خورو په رهنمایي کې په دین باندې عمل کوي څوک د الظفر المبین په رهنمایي کې دعوه کوي چې زه په دین باندې عمل کوم حالانکه الظفر المبین یو هندو لیکلی چې بیا وابي شوی دی یو هندو وابي شوی دی هریچند ابن دیوان چند کتري الظفر المبین د فقه حنفي په خلاف باندې اول ده ولیکلو نن سبا چې څومره وابیان په فقه حنفي اعتراضونه کوي د دې هندو د کتاب نه قیخوري کوي او یو بل کتاب د فقه حنفي په خلاف باندې یو غالي شیعه حمید حسین کستوري لیکلی دغه کتاب نوم استقصاء الافهام زه وهابیت ته چیلنج ورکوم چې کوم اعتراض تاسو دی چې په د دې هندو او د دې شیعه په کتاب کې نشته ټول اعتراضات د دوی د کتابونو نه رانقل کړي دي نو دا غیر مقلد خناس وایي چې تقلید یو فتنه ده ګورئ ورونو تقلید دې ته وایي چې د یو مجتهد په رهنمایي کې په دین باندې عمل وکړي او مطالبه د دلیل ترېنه ونه کړي نو دی ورته دې ته فتنه وایي زه تاسو ته یو مثال پیش کوم ګوره اول مثال درته دا پیش کوم تقلید دې ته وایي چې د یو چا با دلیله خبر ومني خو ته ترېنه مطالبه د دلیل ونه کړي تقلید دې ته نه وایي چې د یو چا بې دلیله خبر ومني بلکې تقلید دې ته وایي چې د یو چا د یو مجتهد با دلیله خبر ومني خو ته ترېنه مطالبه د دلیل ونه کړي نو زه یو څو مثاله درته پیش کوم مثلا موږ هم حج کوو او وابیان هم حج کوي لیکن د حج د ټولو مناسکو تفصیلي دلایل اکثرو ته یاد نه دي وابیان دیم په خپل ګریوان کې سوچو کې چې دوی حج کولو نو د دوی ته د دې طواف دلیل یادو دوی ته د رمې د جمراتو دلیل یادو په عرفات باندې د غونډۍ د عرفات په غونډۍ د درېدلو دلیل ورته یادو په مزدلفه باندې د وقوف دلیل دوی ته یادو د رمې دلایل ورته یاد دي د نحر دلایل ورته یاد دي د حلق دلایل ورته یاد دي د طواف دلایل ورته یاد دي خپله د وابیان په خپلو ګریوانونو کې سوچ وکړي چې دا دلایل اکثرو ته نه دي یاد
خدا اعتماد د هر چا سره دی چې د دې هر څه دلایل شته، لیکن مطالبه د دلیل هیڅوک نه کوي. په لکونو حاجیان التوي هیڅوک مطالبه د دلیل نه کوي، خو حج کوي. نو د تقلید د دې تعریف مطابق دا تقلیدي حج شو. نو موږ تقلید منو، زموږ د دعوی مطابق دا حج موجب د ثواب دی. او د دې لامذهب خناس چې دی ورته فتنه وي، نو دا په لکونو حاجیان حج نه کوي بلکې په فتنه کې مبتلا دي، ځکه دوی بغیر د مطالبې د دلیل نه د حج ارکان کوي. مطالبه د دلیل نه ده کړې او نه په دلیل پوهیږي او حج کوي. دویم مثال درته پیش کوم. د لمانځه د ټولو اقوالو افعالو دلایل اکثرو ته نه دي یاد. ما په مخکینیو بیانونو کې یو 40 سواله د غیر مقلدینو نه ذکر کړه. تر اوسه پورې د یو سوال جواب هم د قرآن او حدیث نه د دوی د طرف نه دی راغلی. نو ګوره موږ هم منځونه کوو او د غیر مقلدینو عوام او ملایان هم منځونه کوي، لیکن د دې منځ د ټولو اقوالو او افعالو دلایل اکثرو ته نه دي یاد. صرف دا اعتماد د هر چا سره دی چې د دې هر څه دلایل شته لیکن مطالبه د دلایلو نه کوي. نو زموږ د دې تعریف مطابق چې تقلید دی ته وایي چې د یو مجتهد پر راهنمایي کې په دین باندې عمل وکړي او مطالبه د دلیل ترېنه ونه کړي، نو دا تقلیدي منځ دی. دا ټوله دنیا یې کوي، ځکه د ټولې دنیا دلایل یاد نه دي او منځ کوي. نو څوک چې تقلید مني د هغوی د عقیدې مطابق دا لمونځ موجب د ثواب دی. او دا لامذهب خناس چې تقلید ته فتنه وایي، نو دې تقلیدي منځ دا مسلمانان دا وابیان او دا حنفیان دا ټول چې کوم منځ کوي، نو د دې خناس د فتوی مطابق دا په اربونو مسلمانان چې کوم منځ کوي دا په فتنه کې مبتلا دي، دا منځ نه کوي. همدارنګې دریم مثال درته ذکر کوم. په اربونو مسلمانانو د قرآن کریم تلاوت کړی دی او کوي یې، لیکن د قرآن د هر حرکت او سکون، د هر زور او زیر او د هر پیښ او د هر غړوندي دلایل اکثرو ته نه دي یاد. صرف دا اعتماد ورسره دی چې د دې ټولو دلایل شته، لیکن مطالبه د دلایلو نه کوي. او چې مطالبه د دلیل ونه کړي دې ته تقلید وایي. نو ګوره دا تقلیدي تلاوت شو. نو موږ تقلید منو الحمدلله. نو زموږ د فتو مطابق دا تلاوت موجب د ثواب دی. او دا لامذهب خناس زیدي شیعه تقلید ته فتنه وایي. نو د دې د فتوی مطابق دا په اربونو مسلمانانو نه تلاوت کړی دی او نه کوي، بلکې په فتنه کې مبتلا دي، کفر او شرک کوي او کړی دی. نو به هر تقدیر نورم ډیر دلایل دي. خدا اجمالی جواب د اولې جملې ما درته وکړو. د اوله جمله دا وه چې تقلید و فتنه ده. د دې لامذهب خناس دویمه جمله دا ده چې دا د پخوانه را روانه ده. دی په خپله اقرار وکړو چې لامذهبیت یو بدعت دی. د پخوانه را روانه د پخوانه را روان چې کوم دی هغه تقلید دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه تر 1800 عیسوي کاله پورې یو غیر مقلدم د ځمکې په مخ په مسلمانانو کې نه دی تیر شوی. او کله چې هندوستان ته د انګریزانو منحوس قدمونه داخل شو، نو د لامذهبیت او د غیر مقلدیت فتنه ایجاد کړه. زه لامذهبیت ته چیلنج ورکوم چې په هندوستان باندې د انګریزانو د دورې نه مخکې خپل یو کتاب وښیئ، خپل یو مدرسه وښیئ، خپل یو مسجد وښیئ، خپل یو شیخ الحدیث وښیئ. ستاسو د کتابونو تاریخ د انګریزانو د دورې نه را روان دی. ستاسو د مساجدو تاریخ د انګریزانو د دورې نه را روان دی. ستاسو د مدارسو تاریخ د انګریزانو د دورې نه را روان دی. هندوستان ته چې انګریزان نو راغلي، د دې نه 5 منټه مخکې ماته مسجد اهل حدیث را وښیئ، د دې نه 5 منټه مخکې ماته مدرسه اهل حدیث را وښیئ، د دې نه 5 منټه مخکې ماته یو غیر مقلد مصنف را وښیئ، د دې نه 5 منټه مخکې ماته یو 2 پاڼې رساله را وښیئ چې مصنف اقراري غیر مقلدي. نو دا الحمدلله موږ منو چې تقلید د پخوانه را روان دی او لامذهبیت د انګریزانو ایجاد دی. غیر مقلدیت او وهابیت دا چې کله هندوستان ته انګریزان راغلو نو د دوی ایجاد دی. دا ستا په خپله خوله اقرار دی چې لامذهبیت او ترک تقلید یو بدعت دی. وهابیان بدعتیان دي، اهل حدیث بدعتیان دي. او دریمه جمله دا ده چې دا خناس وایي چې ډیر انسانان د الله د دین نه اړولی دي. زه وایم لعنت الله علی الکاذبین. دا غز او دا میدان راځه چې سره معلومه کو. زه به تا ته یو څو د ترک تقلید نتایج وښیم چې د الله د دین نه وهابیت خلک اړولی دي او که د الله د دین نه تقلید خلک اړولی دي. ګوره مولانا عبدالحی رحمه الله د نیچري فرقې په تردید کې لیکي چې زما د خپل عمر په خالق باندې قسمی
چې د مشرانو ملحدینو نیچریانو او د کشرانو ملحدینو ویکټوري اهل حدیثو فساد خورول په ټول هندوستان او په ځینو نورو ملکونو کې عام شوي دي. نو ګوره مولانا عبدالحی رحمه الله وهابیانو ته ملحدین ویلي دي. الاثار المرفوعه صفحه 248. مشهور غیر مقلد محمد حسین بیټالوي چې په 1438 هجري کې وفات شوی دی 25 کاله ستا په شان باندې تقلید ته فتنه ویلې، لیکن 25 کاله بعد وایي خپله لیکي وایي د 25 کلنې تجربې نه ماته دا خبره ثابته شوه چې څوک له بې علمۍ سره سره مطلقي تقلید پرېږدي هغه په اخر کې اسلام ته د متارکې سلام کوي. د کفر او د مرتدوالي نورم ډېر اسباب دي، خو غټ سبب یې تقلید پرېښودل دي. د کفر دپاره غټ سبب هغه د تقلید پرېښودل دي. رساله اشاعة السنه 10 جلد 11 مطبوعه 1300. غیر مقلد نیاز فتح پوری اول ستا پشان تقلید ته فتنه ویلې، ویکټوري اهل حدیثو او بیا ګوره مرتد شو. دی په یو ځای کې لیکي وایي لنډه دا چې زه احادیثو د اسلام نه بیزاره کړم. ستاسو کتاب د من و یزدان حصه اول صفحه 540. ډاکټر احمد دین اول ویکټوري اهل حدیث غیر مقلد او بیا مرتد شو. په یو ځای کې لیکي چې موږ د الهي وحدت لپاره اهل حدیث شو، مګر وروسته راته معلومه شوه چې دلته د الهي وحدت په ځای باندې هغه شرک دی چې ډېر په غور او سوچ سره رامعلومیږي. پیغام توحید صفحه 14. همدارنګې د حدیثو د منکرینو د چکړالوي فرقې بانی عبدالله چکړالوي هغه اول ستا په شان ویکټوري اهل حدیثو او بیا ترقي وکړه ویکټوري اهل قرآن شو، مرتد او کافر شو. محقق مؤرخ شیخ محمد اکرم د دې فرقې په ذکر کې لیکي، د دې پرویزیانو په ذکر کې چې د دې ډلې یو مرکز په پنجاب کې دی، هلته ورته خلک چکړالیان وایي او دوی ځان ته اهل قرآن وایي. د دې فرقې بانی عبدالله چکړالوي اول غیر مقلد اهل حدیثو او بیا مرتد منکر حدیث شو. موجی کوثر صفحه 52. مرزا غلام احمد قادیانی اول غیر مقلدو ویکټوري اهل حدیثو او بیا وروسته مرتد او کافر او د پیغمبرۍ دعوه یې وکړه. فتاوی احمدیه د قادیانیانو کتاب د جلد اول صفحه 33. دا سلسله ډیره لوی ده. د پاکستان پخوانی وزیر خارجه سر ظفر الله خان قادیانی د خپل قادیانی نیکه په باره کې لیکي چې میری دادا چودھری سکندر خان مرحوم اپنے علاقے کے بڑی بارسوخ زمیندار تھے، جہاں تک معلوم ہو سکا ہے وہ اہل حدیث فرقے سے تعلق رکھتی تھے. تحدیث بن نعمت صفحہ 3. دا لویه سلسله ده. نو الله مذهبیت قنطرة الله دینیه، لا مذهبیت د کفر د پاره پول دی. په دې پول باندې په دې ترک تقلید ډېر خلک د اسلام نه کفر ته واوړېدل. یو څو مثاله درته ما پیش کړه. نو تقلید انسانان د الله د دین نه دي اړولي. د اسلام په دې 1400 کلن تاریخ د اسلام کې ته ماته وښیه چې څومره مقلدین د اسلام نه اوښتي دي. او ما درته دا دې وښوده دا ګز او دا میدان چې څومره په دې 1.5 کلو کې څومره وابیان او څومره ویکټوري اهل حدیث د اسلام نه واوښته. یوازې یو نه ډلې ډلې واوښته. چکړالویان، قادیانیان، نیچریان، جماعت المسلمین، دا چې پسې ګوري فرقه مسعودیه، دا ټولې اول وابیان ستا په شان تقلید ته به یې فتنه ویلې، وروسته د کفر په دروازه باندې ورننوتل. څلورمه جمله د دې لامذهب خناس دا ده چې د الله او د رسول د محبت نه تقلید خلق اړولی دي. وایي تقلید د الله او د رسول د محبت نه خلق اړوي. نو زه تا لامذهب ته چیلنج در کوم په عوامي ژبه باندې، ته وایي چې د الله او د رسول د محبت نه تقلید خلق اړولی دي. نو شاه صاحب فرمایي چې زما تر زمانې پورې 2 لکه تفسیرونه لیکلی شوي دي. نو د قرآن په دې 2 لکه تفسیرونو کې کم تفسیر وابي لیکلی دی، کم تفسیر غیر مقلد ویکټوري اهل حدیث لیکلی دی. تا ته زه په چیلنج سره وایم تفسیری کبیر مقلد لیکلی دی، قرطبی مقلد لیکلی دی، روح المانی مقلد لیکلی دی، تفسیری منیر مقلد لیکلی دی. تفسیری همداسې پسې سلسله کې ته روان اوسه. دا 2 لکه تفسیرونه یو یو نوم درته زه یادوم چې دا ټول مقلدینو لیکلي دي. او تا ته زه چیلنج در کوم چې هندوستان ته انګریزان نو راغلي دا تر 1800 عیسوي کال د دې نه مخکې 15 منټه مخکې ته یو تفسیر ماته وښیه چې غیر مقلد لیکلی. دا 2 لکه تفسیرونه ټول مقلدینو لیکلي. دا د الله د محبت نه خلق اړول دي، او که د الله په محبت کې د خلکو را ګرفتارول دي دا تفسیرونه چا لیکلي دي؟ دا
دا وابیانو لیکلي که مقلدینو لیکلي، غیر مقلدینو لیکلي که مقلدینو لیکلي. زه بیا تا ته چیلنج در کوم چې هندوستان ته انګریزان نو راغلي، د دې نه 15 منټه مخکې ته یو مفسر ما ته وښایه چې غیر مقلد تیر شوی ستا په شان اقراري غیر مقلدي. دا مشهور تفسیرونه خو چې کوم زمونږ سره دي دا عوامو ته چې کوم معلوم دي، ما درته یو څو نومونه واخیسته، دا ټول مقلدین الحمدلله تیر شوي دي. څوک د امام شافعي صاحب مقلدین دي او څوک د امام اعظم صاحب مقلدین دي، څوک د امام مالک صاحب مقلدین دي او څوک د امام احمد بن حنبل صاحب مقلدین دي. او دارنګې تقلید د الله د پیغمبر د محبت نه ته وایي چې خلک اړوي. نو ګوره د انګریزانو د دورې نه مخکې د بخاري څومره شرحې دي، په دې کې کم یوه غیر مقلد لیکلې ده. د ترمذي څومره شرحې دي، کمه یوه پکې غیر مقلد لیکلې ده. د مسلم څومره شرحې دي، کمه یوه پکې غیر مقلد لیکلې ده. ستا په دې مدرسه کې چې مسلم تلاوت کیږي او مسلم لوستلی کیږي، د مسلم لاندې د نووي حاشیه ده، دا مقلد لیکلې ده. د بخاري شرح عمدة القاري مقلد لیکلې ده، فتح الباري مقلد لیکلې ده. کله چې هندوستان ته انګریزان راغله نو بیا د انګریزانو په پیسو باندې تاسو یو شرح د بخاري ولیکله، تیسیر الباري وحید الزمان، او په هغې کې هم هغه کفریات بیان کړي دي چې د هغې کفریاتو سلسله به انشاءالله په بل درس کې درته ذکر کړم چې هغه څومره ګستاخي او څومره غلطې خبرې د صحابه او د پیغمبرانو پسې کړي دي. نو خلاصه ده چې ته وایې چې تقلید د الله او د الله د محبت نه خلق اړولی دي، نو د الله کتاب قرآن دی، د قرآن کم تفسیر د انګریزانو نه مخکې غیر مقلد لیکلی دی، او د الله د پیغمبر احادیث د احادیثو په دې کتابونو کې دي، د کم کتاب شرح غیر مقلد لیکلی ده. خو شرط دا چې هندوستان ته انګریزان نو راغلي، د انګریزانو د دورې نه مخکې کومه شرح د حدیثو غیر مقلدینو لیکلې ده. څومره شرحې چې تاسو ګورئ د بخاري او د مسلم او د ترمذي، دا ټول الحمدلله مقلدینو لیکلي دي. نو دا د الله او د الله د محبت نه د خلکو اړول دي، او که د الله او د الله په محبت کې د خلکو را گرفتارول دي. 5مه جمله دا ذکر کړې ده چې تقلید خلک د تحقیق نه اړولی دي. نو زه د غیر مقلد ته یو 3 خبرې کوم. اول دا چې ته وایې د تحقیق نه اړولی دي، زه دا تحقیق ستاسو په مدرسو کې دی. ستاسو په مدرسو کې چې کوم کتابونه تدریسیږي، د نحوي کتابونه یي، د صرفو کتابونه یي، د بلاغت کتابونه یي، د لغتو کتابونه یي، د منطقو کتابونه یي، دا کم یو غیر مقلد لیکلی دی، د کم مصنف غیر مقلد دی. په صرفو کې د صرف بوهایي نه شروع که تر شافعي پورې د کم کتاب مصنف غیر مقلد دی. په نحوه کې د نحو امیر نه شروع که تر شرح جامی پورې د کم کتاب مصنف غیر مقلد دی. په منطقو کې د اساغوجي نه شروع که تر قاضي او حمدالله پورې د کم کتاب مصنف غیر مقلد تیر شوی دی. په بلاغت کې د تلخیص نه شروع که تر متوله پورې د کم کتاب مصنف غیر مقلد تیر شوی دی. د احادیثو په کتابونو کې هم داسې راواخله. نو چې د تحقیق نه اړولي دي، نو ظالمه خناسه د خپلې مدرسې نه خو دا د غیر محققینو کتابونه خو بیا لرې که دا د مقلدینو کتابونه ولې ته په مدرسو کې خپلو شاګردانو ته وایي، او ستاسو په ټولو مدرسو کې د مقلدینو کتابونه تدریسیږي. ظالمه خناسه یو 2 پاڼې رساله خو را پیدا کړه چې ستاسو په خپلو مدرسو کې تدریس شي. د نحوي یو څه کتابونه د غیر مقلدینو را پیدا کړئ چې ستاسو په مدرسو کې تدریس شي. د نحوي یو څو کتابونه د غیر مقلدینو را پیدا کړئ چې ستاسو په مدرسو کې تدریس شي. کتابونه زمونږ تدریسوئ او بیا خبرې محققین هم ځان ته وایي، کتابونه د مقلدینو تدریسوئ او محققین تاسو شوئ. عجیبه کار دی. دویم د حدیثو طبقات دي، طبقات حنفیه، طبقات مالکیه، طبقات حنبلیه، طبقات شافعیه. په دې طبقاتو کې کم طبقه د غیر مقلدینو ده، دا خو ټول طبقات ته مقلدینو دي. نو چې دا تقلید خلق د تحقیق نه اړوي او غیر مقلدین محققین دي، نو زه تا ته چیلنج سره وایم چې ستاسو محققینو ولې طبقه نشته؟ ولې طبقات غیر مقلدین د محدثینو په طبقاتو کې نشته؟ او زه به ستا د تحقیق یو څو نمونې هم درته پیش کړم. امین الله وایي تقلید خلق د تحقیق نه اړوي، د تحقیق درته بیانوم. دی په یو ځای کې لیکي انبیا کرام معصوم نه دي. دی لیکي وایي انبیا قبل النبوت او بعد النبوت د کبایرو نه معصوم دي، البته صغایر ترېنه صادر شوي دي. له دې نه وروسته د مثالونو یو سلسله لیکلې ده چې د فلاني نبي نه فلاني ګناه شوې ده او د فلاني نبي نه فلاني ګناه شوې ده. مثلا ابراهیم علیه السلام وایي 3 ځله دروغ ویلي دي معاذ الله وغیره وغیره. نو انبیا د په نظر کې معصوم نه دي، دا د تحقیق دی. دویم تحقیق د دا دی و انبیا علیهم السلام
دوی معصیت کوي. دلی کې په یو ځای کې معصیت په دوه قسمه ده. معصیت اساسها الکبر، یو هغه معصیت دی چې د هغې بنیاد کبر یعنی تکبر دی. دویم معصیت اساسها الحرص والشهوة، دویم هغه معصیت دی چې د هغې بنیاد حرص او شهوت دی. اول د دویم نه ډیر سخت دی. اولنی معصیت د ابلیس دی او دویم معصیت د آدم علیه السلام دی، معاذ الله. حکمت القرآن جلد اول صفحه 358 دا د کتاب دی. همدارنګې انبیا کرامو ته د زنا نسبت کوي. په یو ځای کې لیکي زنا کې فرق وي. د بعضې خلقو زنا اعلی یعنی حقیقي وي، د بعضو وسط درجه کې وي او د بعضو ادنا وي. نو د انبیا کرامو اگر چې زنا حقیقي نشته لیکن هم شته او هم یوه نوعه د زنا ده. الحق السریع جلد اول صفحه 319 طبعه چهارم او په اوله طبعه کې صفحه 314 د باب الایمان بالقدر د 8 نمبر حدیث په تشریح کې لیکي. دا ستا تحقیق دی، د الله لعنت دی پتا باندې وي چې پیغمبرانو ته د زنا نسبت وکړو، معاذ الله. آدم علیه السلام یو ځای کې لیکي وایي عابد نو. وګوره حکمت القرآن جلد اول صفحه 188 او دارنګې په یو ځای کې لیکي حکمت القرآن جلد اول صفحه 390 کې چې په قرآن کریم کې د انبیاء کرامو تقصیرات موجود دي. داسې ډېرې ګستاخیانې د دي دا چې زه درته بیانوم پوره په دې باندې یو ټیم لګیږي. غیر مقلدین وایي د الله پاک نه د دروغو صادرېدل ممکن دي، دې ته دوی تحقیق وایي. سیانة الایمان صفحه 15 په یو ځای کې لیکي د الله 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 ذکر کول بدعت دی. البنیان المرصوص صفحه 103 حالانکه په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تر هغې پورې به قیامت را نشي تر څو چې په ځمکه کې الله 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 ویلی شي. دا ډیره لویه سلسله ده خو خبره اوږدیږي. د شپږمې خبرې جواب به درته وکم. شپږمه خبرې دا لیکلې ده، شپږم خبره دا ده په دې کلیف کې چې موږ رساله لیکلې ده حقیقت التقلید او په هغې کې بیا د تقلید تعریف کړی دی. وایي ځان نه جاهل جوړول، په خپله غاړه کې پړی اچول او بل له لاس کې ورکول چې ما راکاږه چې کم طرف ته مې راکاږې، زه به ستا د خطا او د رسا تابعدار یم. او هر آیات او حدیث ستا قول چې ستا د قول خلاف راشي د هغې تاویل ته به تیار یم. دا د کونړی تعریف دی، پیشاوری تعریف دی، یا کونړی یا پیشاوری. اصلي کې نیاز محمد کونړی دی، اوس امین الله پیشاوری دی. دا تعریف په پیښور کې په خپله کمره کې دننه جوړ کړی دی. ظالمه خناسه دا تعریف ته وکړو او ته وایي چې اهل حدیث د خولې په ځای نور بل ځای وشکېدو چې اهل حدیث کې دو اصول اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. دا تعریف په کم آیات کې راغلی دی او د پیغمبر علیه السلام په کم حدیث کې دا تعریف راغلی دی؟ دا په خیر القرون کې چا کړی دی؟ کم صحابي کړی دی؟ کم تابعي کړی دی؟ کم تبع تابعي کړی دی؟ کم مجتهد کړی دی؟ کم امام کړی دی؟ د انګریزانو د دورې نه مخکې انګریزان چې هندوستان ته نو راغلي کم مسلمان دا تعریف کړی دی؟ د یو مسلمان د خولې نه ماته دا تعریف ثابت کا. خو د دې نه معلومیږي چې تاسو قرآن او د حدیث په جامه کې خلک د ګمراهۍ طرف ته راکاږئ. هر یو وابي د ځان نه خدای او پیغمبر جوړ کړی دی، چغې وهي چې الله او د الله پیغمبر منم او قرآن او حدیث منم. خطا ته زه چیلنج در کوم چې دا تعریف چې دا تا ذکر کړو دا په کم آیات کې راغلی، په کم حدیث کې راغلی؟ د قرآن د شاه صاحب تر زمانې پورې 2 لکه تفسیره دي، په کم تفسیر کې راغلی؟ د بخاري په کومه شرحه کې راغلی؟ د ترمذي په کومه شرحه کې راغلی؟ د مسلم په کومه شرحه کې راغلی دی؟ د انګریزانو د دورې نه مخکې ما درته ویلي چې کم مسلمان دا تعریف کړی دی؟ آیا اسلام د انګریزانو د دورې نه وروسته را شروع شو؟ آیا وروسته د تقلید په خلاف باندې تحقیق شروع شو؟ نو خوله دې وشکېده چې اهل حدیث کې دو اصول اطیعوا الله و اطیعوا الرسول او بیا تعریف د ځان نه کوي. خو مطلب دې دا دی چې د صحابو تقلید مه کوئ، د تابعینو تقلید مه کوئ، بلکې راشئ د گنج د امین الله پیشاوري تقلید وکئ. امین الله پیشاوري چې درته کوم تعریف ذکر کوي دا په پټو سترګو ومنئ. ګوره دا دلیل هم ترېنه ونه غواړئ چې دا تعریف د کوم مسلمان په کتاب کې شته او که د کوم هندو د کتاب نه دې رانقل کړی دی. زه خو امین الله ته چیلنج ورکوم چې دا د تقلید تعریف د مسلمانانو په کتابونو کې لا پرې ده، د هندوانو، د عیسویانو، د یهودیانو، د سکانو په کتاب کې هم نشته. دا یوازې د امین الله په کتاب کې دا تعریف دی او د ځان نه جوړ شوی تعریف دی.